افغانستان خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او خدای دې وکړي چې ستاسو رخصتیانې هم په خیر تېرې شوي نو بنډال له نجیبې سره دا وخت او زه خپرونه د اریانا تلویزیون نه په ژوندۍ بڼه باندې ګورئ او نن میلمانه هم تاسو لرو اشپزي هم لرو او کوشش به مې دا وي چې کومو خلکو موږ ته ایمیلز رالیږلي دي په دې ادرس باندې bhandar@arianatelevision.com باندې هغې ته ځواب ورکړم او د ډېرو خلکو چې تیر هفته سالګري وي هغه سالګري چې دي د هغې عکسونه باید نن موږ خپرونه کې هغې سالګري به نن موږ لمانځو له خیره سره هغه هم په دې شه چې د چا عکسونه صحیح وو صحیح ده او د دې نه بغیر دا هم تاسو ته چې د بنډار فیسبوک پاڼې ته هم تاسو تللی شئ هغلته هم موږ ته خپل کمنټ او نن چې موږ کوم میلمانه لرو یا کومه موضوع لرو د خپرونې هغه هم تاسو کولی شئ چې هلته لاړ شئ او موږ د خپل نظر او کمنټ پرېږدئ همدې سره زما د یلدا جان خواته چې نن هغه موږ ته څه پخوي یلدا جان خوش آمدید خوب هستین نجیبه جان؟ یک سلام گرم به تمام بینندگان عزیز که مرا این اکنون از برنامه بندر تماشا میکنن و برشان میگم که امروز برشان ما چی پخته میکنم. ما امروز برشان سمبوسه ترکاری در نظر گرفتیم که کچالوست زردک، گشنیج، مرچ تازه، بانجان رومی و خمیر است که به حساب ما آرد گرفتیم وقتر خمیر کردیم به خاطر که روند برنامه کم است یکم خود برسانه. خمیر که هم خانمای خانه‌دار میفهمن که طریق خمیر چی رقم است. ولی کچالو یک 50% ما جوش دادیم به خاطر برنامه. خویر زیاد چیز نمیکنین؟ به خاطر که باز یک تف داده میشه که زردک، که گشنیج، که مرچ مساله باب دیش مفته بود از او یک تف باید بخوره. از خاطر ما ایره کم جوش دادیم. و مساله تخم گشنیج است، مرچ سیاه، نمک است، زردچوبه، زیره. داشتن که یه وقت ددیک تراشک میکنن، پوست میکنن، از تراشک میکشن، زردکم از تراشک میکشن. یه کت مساله یک تف میتن، یک کم روغن بندازن، باز گشنیج توتا میکنن، نوران بندازن. خب یک دفعه شما این کلش یاد گرفتین که نجیبا آمد در آشپزخانه اینو کلش در یک نفس میگم گپ خلاص نه ایتون نیست یلدا جان عالی باید خودت یکم ذره بیدار کنی در برنامه به خاطر برنامه تنها از من نیست نه همکارا حتما برات میگه دیگه راحت باش در برنامه و در یک نفس خلاص نمیشه که در یک نفس کل قصه را خلاص کنی اول میریم طرف رید کارت میبینیم که این لیست که ما داریم امروز کی چیز پخته میکنیم در طول چون روپو کی راغلی دی سیده او صاحب لندن نه تا یو ایمیل هم راغلی هغه نن خبرونه کې شاملوم تاسو ګورئ چې دا سمبوسې چې نن پخو دا څو روپو کې راځي د ترکاری سمبوسې لازمه مواد کچالو 2 دانې 10 افغانۍ گازره 1 دانه 2 افغانۍ گشنیز 1 دسته 10 افغانۍ اوړه 4 ګیلاسه 10 افغانۍ تازه مرچ 15 افغانۍ مرچ او مساله د ضرورت وړ کم دی ښه نو تاسو وکړه چې 50 روپو کې تاسو کولی شئ چې سمبوسې کور کې پخې کړئ د هغې 2 فایدې دي یو خو دا دی چې پاکې دي صحیح ده ځکه تاسو پوهېږئ چې تاسو څه دي کې اچولي دي دا سبزي مو پاکه مینځلې ده دا یو شی دویمه خبره چې په کومو غوړو کې پخوي هغه پاک دي ځکه چې اکثرا موږ په دوکانونو کې چې کومې پکوړې یا سموسې پخېږي هغه غوړي تر څونه وخت پورې هغې بیا ګرموي بیا ګرموي هغه پکې پخي نو دغه هم یو علت کېږي چې کله کله موږ وایي سموسې خورو زموږ معده سوځېږي یا په موږ باندې خینې لګېږي یا فوډ پایزن غوندې نو دا د هغې وجه یوازې دا ده چې موږ پاک نه نو کور کې چې پخوئ نو یو خو یلدا جان ایدم برش بگوین که اگر ایده فریز کنیم چطور یعنی که اگر ایده مثلا ما در فریزر جور کنیم میشه در فریزر هم میشه بانیم باز چی رقم داش مثلا در فریزر در پلاستیک بگیرن در پتنوس بانن جور کنن باز وقتی که میخواستن گرم کنن داش روشن کنن حرارتش کم بانن در ظرف داش قرار بدنش پس گرم میشه برشان خوب پخته کنه باز فریز کنیم یا نیم پخته کنیم فریز کنیم بیخی هم پختهش کنم مکمل بانیش در فریزر هیچ خراب نمیشه روش پلاستیک بگیره پلاستیک فریزر بگیره نی قاق میشه نیج به مرقم خود میمانه داشتن درجهش جور کنن حرارتش در داش که قرار بدن پس گرم میشه ما گوشنام شدیم امروز که خود یک 2 دانه زود جور کو که ما بخوریم خب آلی برش بگو که مثلا چی رقم کنه و چی رقم می‌نیم مثلا اول کچالوی خود میگیریم پوست میکنیم از تراشک میکشیم سرش 1 دانه زردک میکشیم باز مرچ خود میده میکنیم
ایره میمانیم در روی حرارت برای 10 دقیقه واری تف میتیم. بعد از اینکه خدای کمک نرم کرد یعنی فهمیدیم که نال بخی پخته شده 100%. بعد از اون مساله که مثلا داریم اینجا تخم گشنیج است، مرچ سیاه، زردچوبه، نمک، زیره. ایره برش به مقدار ضرورت اضافه میکنیم. خوب که ملاقه ایره شور میتیم که خوب مخلوط شود. اون ملاقه نیست که روح ملاقه بیه. یه ملاقه است، ملاقه نیست خو که. ملاقه یا کبگیر چی که بود ایره خوب شور میتیم که مخلوط شود. مخلوط که شد بعد از اون آخر گشنیج مندازیم. عزیزا کوشش کنین که گشنیجش اول نپردن که خود سیاه میکنه. گشنیج کل مواد که آماده شد نزدیک پختن که یعنی دیگه حرارت کار نداره. بعد از اون گشنیج مندازیم باز دوباره یک مخلوط میکنیم. بعد از اون خمیر خود اوار میکنیم. خوب نازک چارکن برش میکنیم. بعد از اون مواد قرار میدیم در بینش. یک طرف خمیر لای میدیم. بعد از اون بسته میکنیم. روغن کمک دار میایم وقتی که جور میکردی باز پیشتان میام. مگه یک ایمیل آمده برای شما از لندن. سلامونه خوري کامیاب اوسئ. تشکر. یلدا جانه چې کله بندر ته بندر وایي نو بندر اردو کې بیزو ته وایي. سلام فرام لندن. یلدا جان چی بگویم؟ میگه بندر خو میگه شادی رو میگه. من متوجه بودم میفهمم همکاران گفتم پیش از اینکه ایمیل رو بخوانم متوجه بودم مگه از یادم میرفت که برای خودت بگم مثلا این ایمیل دال ما کسی یک پندک داره بندار است صحیح است. خب بازم تشکر لیرا جات مننه. خو یلدا جان شما خو ای برای چی است؟ ای ماست باز یک چتنی برش جور میکنم. نه ایره بر شما نمیگم. نمیخوای که شما چتنی خاص که یلدا جان پخته میگیره شما یاد میگیری. چتنی ماسیسته. مرچ مفتاده ایش سیر مفته ماس گشنیج. ماس مندازیم و میکسر گشنیج مندازیم مرچ مندازیم یک 2 دندان سیر میکسرش میکنیم و خلاص میفهمیم. ما خب به خاطر شما خب میبینید دفترم ما شاد هستم نی بعدگان وقت مردم میگه که نجیبه یلدا جان نمیمانه به گپ زدن. ما به خاطر امروز آنیر گفتم که پلیز شما گپ بزنین برنامه خودتان است. سیستا مگه وقتی که دیگه همکار ما گپ نزنه و مجبور هستم باید گپ بزنم برای نمیخو برای پیسه میده. این نجیبه جان گپ نیست ما میخوایم گپ بزنم خدا قدر که وقتم باشه گپ میزنم من زیادتر کوشش میکنم که وضعیت خوب بیاد. اونمو چیز به خاطر که پیش یلدا جان میم زود خود خلاص خب صحیح. تاسو هم کولی شئ موږ ته ایمیل راولیږئ د فیسبوک پاڼه د بندر چې کوم ده هغه ته لاړ شئ او هغه ته موږ د خپلې پوښتنې یا نظر پرېښودلی شئ. نجیبه جانې سلامونه او نیکې هیلې مې ومنلې. نور خالق نوري له خوست ولایت څخه خوشحاله شوم چې بیرته خپل هیواد افغانستان ته راستنه شوې او په اریانا تلویزیون کې د نوې خپرونه شروع کړم. مننه خیر اوسئ. نجیبه جانې که په راتلونکي خپرونې کې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې تکړه لوبغاړي نجیب زدران میلمه کړي نو څومره به ښه. ولې نه په سترګو دمه واخلئ. شراغلاس خپرونه بندار له نجیبې سره څنګه چې تاسو ته معلومه ده کوشش مې همدغه یي چې د تفریح سره او د دې سره چې ستاسو وخت چې کوم وخت تاسو اریانا تلویزیون نه 9 نه 8 پورې ګورئ ستاسو وخت هم ښه تیر شي او څه نه څه ښه وګورئ د خپل وطن د خپلو خلکو چې لږ امید مو د خپل وطن نه زیات شي. ځکه چې زه دا فکر کوم چې کوم ځای کې بد وي هغلته ډېر ښه هم وي خو کله کله انسان داسې کېږي چې هغه بدو ته او هغه نفرت ته دومره متوجه شي چې هغه ښه ورته بیا نه ښکارېږي. نو ځکه ما نن خپرونه کې ور بیا داسې ښاغلې میلمنه راغوښتې ده چې هغه خبریاله هم ده یعنې هغه نیوز پیپر ته هم لیکل کوي او د ټول نه غټه خبره ده چې موږ داسې په افغانستان کې اوسه پورې زموږ هیواد په هغه ملکونو کې راځي چې د ښځو د حقوقو په باره کې ډېر کم کار ورته کېږي. نو دا پخپله هم هغې د ښځو د حقوقو دپاره هم کار کوي او دا چې دا د اخبار دپاره لیکل کوي دلته پخپله په افغانستان کې دغه خبرې به هم ورسره کومه او ورزشکاره هم ده. نو زه به ډېر خوشحالي
خوشحالی سر تاسو شراغله هستم بهار جان خوش آمدید. تشکر نجیبه جان، بسیار خوشحال هستم که در برنامه شما هستم، همراه شما هستم. من خوش هستم که متو یک دختر مقبول، متفاعل، متو فامیده در پالوی ما هستم. بله، ما همیشه در کنارتان هستم. ما بودیم نگفتن مانه که بهار جان که آمد مرا گفت که ما خودت پیش از دیدیم. گفتم خب ما یک دفعه خارج رفتم پس آمدم میگنی ما تو در جیم میدیدیم یک دیگره، ما در جیم بودیم. خب سایس خب بهار جان پشتو رو میفهم میگه پشتو کامل اوکی نو زدایم چې پښتو ویم زدایم چې پښتو کې زدا پښتون تاسو نه وکم چې بهار جان څنګه اولنې د څنګه د اخبار لپاره لیکنه شروع کړه؟ نجیبه جان، ما وقتی که فعالیت‌های خود شروع کردم بر بخش زنا، اول با کارهای مدنی شروع کردم، با مبارزات خیابانی. اولین کار ما با فرخنده شروع کردم. وقتی که تابوت او را و ما و دوستایم که هر کدام از ما زنای بزرگی هستند در افغانستان، سینماگر هستند، روزنامه‌نگار هستند، دولت کار میکنن، تابوت او را خود ما و جایی که باید دفن میشد بردیم، اجازه ندادیم هیچ مردی و تابوت از او دست بزنه و یک اعتراض بود به وضعیتی که باعث شد و کشته شود در کابل. یک فاجعه بسیار غم انگیز بود. من از اونجا شروع کردم، بعد در یک برنامه تلویزیونی اعتراض خود ادامه دادم، به خاطر که خیلی از مردم معتقد بودن که چون فرخنده گویا قرآن آتش زده و پلیس هم به همین خیال بوده، خیلی این سوء تفاهم بین مردم و پلیس پیش شده، از همون خاطر او کشته شد. ولی اعتراض ما در او برنامه ای بود که ما یک تمدن هستیم، یک جامعه مدنی داریم و یک دولت داریم که حتی اگر کسی مرتکب جرمی هم میشه، این وظیفه مردم نیست که او را مجازات کنن. دقیقاً محکمه صحرایی برگزار شود. خیلی فرق یک دولت با یک گروه وحشی و تروریست چی هست؟ اگه قرار باشه مردم در هر قسمت خودشان حکم صادر کنن، پس دولت وظیفهش اینجا چیست؟ اونو اعتراض ما به دل مردم بسیار نشست، صفحات اجتماعی بسیار دست به دست شد و مردم حمایت کردن با حرف ما، با منطق حرف ما بسیار موافق بودن. بعد از او باز شروع کردم همراه ریزه گل کار کردم، دختری که بینیش شوهرش بریده بود. بعد همراه ستاره کار کردم به قسمتی از تداویش که بره امریکا. و در خلال این کارها من همیشه می نویسم، به خاطر که من فکر می کنم که مسئله حقوق زنها فقط این نیست که ما همیشه به خیابان بریم اعتراض کنیم. ما باید ایدئولوژی تولید کنیم، باید آسیب شناسی کنیم، باید شناسایی کنیم که چی عواملی باعث میشه که زنها به حاشیه برن، چه چیزایی اصلا خشونت هست. و به خاطر همون روی مسائل بسیار مختلف برای 8 صبح، برای روزنامه 8 صبح که یکی از معتبرترین روزنامه‌های افغانستان است و برای خبرگزاری بانوان افغانستان می نویسم همیشه. ډیر ښه. پښتنه په دې باندې وکړه چې زه هم کله کله چې د ډرامو نه پروګرامونو نه وخت پیدا شي نو کله کله زه هم آرټیکل لیکم. نو په دې خاطر مې ویلې چې څنګه آماده شو. زما هم آرټیکل لسې څه مې ولیدل او زه کېناستم نو ما چا سره خبرې وکړې په دې باره کې، نو هغه صحافي ما ته ویلې چې نجیبې ته باید ولیکې. نو ما هغه ولیکله او هغه ما په لندن کې یو هغه ته ورکړه، چاته ورکړه، نو هغې چې مې په بله ورځ کتل هغې چاپ کړی وه آرټیکل. نو هغې ویلي چې نو د هغې نه وروسته بیا داسې وخت په وخت خبریال ته او بي بي سي ته کله کله لیکل کوم. خو زما داسې خوشحالۍ لیکنه ما ته اوسه پورې داسې موضوعونه ده راغلي چې زه ډېره خوشحاله شوې یم. ما لیکلي یم دغه څنګه چې تاسو وویل. نو ځکه ما ستاسو نه پوښتنه وکړه. ښه، نو دا راته وایه چې دلته د ښځو خبریالانې چې هغه لیکنه وکړي د هغې تعداد څومره دی یا شمیر یې څومره دی دلته؟ ځکه چې سړي بله، خب تعداد مردا هم محدود است. افغانستان یک کشوری است که در قسمت تولید متن در قسمت‌های مختلف، چی بحث سیاسی باشه، چی اجتماعی باشه، چی موضوع زنان باشه، چی فلسفی باشه، چی ادبیات باشه، ما تولید کم داریم. به خاطر از اینکه یک جامعه با کمترین میزان و باسواد هستیم
و طبعا وقتی موضوع میایه به قسمت بخش تولیدات زنان سوشال میدیا ببینین اونجا باز سعی کنین کل سواد ما یک جمع میشه باز او میره در فیسبوک باز اونجا شما سواد ما را سعی کنین. نه به نظر من او سواد نیست، او خشم است، او عقده است، او نفرت است، او نوعی بیفرهنگی را نشان میده، حمله ها، ترورهای شخصیت. او ادبیات نیست دیگه، او از او تولید متن خارج میشه. برای زنها، برای ای که بخوان خودشان سعی کنید همیشه مردا در مورد زنها می نویسن نه و چیزایی که می نویسن معمولا درست نیست چون اونا دیدگاه خودم می نویسن. ولی وقتی زنها خودشان صاحب فکر هستن، صاحب ایدئولوژی هستن، میاین امو تفکر خود تبدیل میکنن به متن، او زندگی زنها را بهتر میتونه تغییر بده تا متنی که دیگرها تولید میکنن. ځکه چې یو ښځه باید زیات ښه درک کولی شي یو ښځه د هغې مشکل د هغې خبرې ډېره مهمه ده. لیدونکو کله چې سندرغاړی وي کله چې ډمبر ډوته وي نو تاسو خامخا په فیسبوک کې په ایمیل کې ځئ نه غواړم چې زه په دې پوهېږم دا ستاسو چې دومره ایمیلز راځي نو زما ډېر روشن فکره ډېر روښان فکره ډېر تعلیم یافته لیدونکي هم دا خپرونه لري چې د هغې ایمیلز لري. تاسو کولی شئ چې موږ د ایمیل د لارې یا د بنډار د فیسبوک د لارې موږ سره راشي او موږ سره خپلې نظر یا خپلې پوښتنې شریکې کړئ. خو بهر جان دا راته ووایه چې پخپله تاسو که وګورئ په افغانستان کې د ښځې دپاره لیکل اسانه ده غومره اسانه ده لکه څنګه چې یو سړی راپورته کېږي یو اخبار دپاره لیکنه کوي که نه کله کله دا ویل ځکه چې زموږ بدبختانه په جامعه کې دا ویل کېږي وایي ښځه دومره نه پوهېږي داسې کومو خبرو سره مخ شوي اگر پوت نکنی نه بسیار زیاد سعی کنین مخصوصا اگر که ما بعضی وقتا متنی می نویسم که او جنبه سیاسی داره اکثر حمله هایی می باشه که همی زنها رو چی به سیاست در حالی که در کل کشورهای جهان زنها نقشه مهمتری دارن. امیال ببینین خانم ترازمه در بریتانیا چقدر نقش مهم داره، در آلمان نخست وزیرش چقدر یک قدرت است و کشورهای دیگه. خب متاسفانه افغانستان چونی که همیشه همو نقش زن نقش سنتی و بسیار کلیشه‌ای بوده، آشپزخانه، خانه، تولید مثل، بزرگ کردن طفلا و یا وقتی که زنها وارد عرصه سیاست میشن مثل شما گوینده میشن، مثل من خبرنگار میشن یا فعال جامعه مدنی میشن یا هرچی، برای مردم قابل پذیرش نیست تا یک مدت. ولی خب ما مبارزه خودم میکنیم، ما 17 سال مبارزه کردیم و مطمئنا پشت سر نمیریم، ما به پیش میریم. دا مې ویل ډېر خلک وایي نجیبه خو نو ډرامو کې کار کوي یا پروګرام هغه کوي د هغې د آرټیکل سره څه کار دی؟ زه بي بي سي کې د ټولو نه زیات آرټیکل زما لوستلی شوی چې کله زه افغانستان ته اول ور راغلی وم او ما لیکلی و چې زما تجربه په افغانستان کې کار کوونه صحیح ده و دم اخلو او دمې نه وروسته بیا بېرته راستانه کېږو. شراغلاس خبرونه بنډار له نجیبې سره زما سره بهرجان ناس سره له دې سره دا چې یوازې د لیکنې په حوالې سره نه زه غواړم چې زموږ هغه خویندې چې په کور کې ناست دي نو لیکنه د اخبار ته یو داسې کار چې تاسو په کور کې دننه ناست هم یو که تاسو دا ټالنټ یا د استعداد لري نو کولی شئ چې ولیکئ نو څومره به لا ښه چې تاسو خپل پوښتنې له موږ سره شریکې کله چې زموږ سره د بهرجان غوندې میلمنه ناستئ. خو بهرجان یو بله مشکل هم و په هغې کې هم تاسو ډېرې هلې ځلې وکړلې او هغه په تذکیرو کې د مور نوم یا د زنانو نومونه دې ویلې چې نه لیکو دا که ما ته وایي چې څومره د غټ زړه وکړو چې راپورته شي او دې دپاره غږ پورته کړي. نجیبه جان موضوع فقط تذکره نبود. در افغانستان شما میفهمین که هر جایی که یک زن بره اگر پیش دکتر میره اگر یک جای برین یک طلا بخرین حتی دبل وقتی که پرسان میکنن که نام
اگه کدام مرد همراه شما باشه اون نمیمانه که شما نام خدا بگوین، اون نام خدا میگه. دکتر هم که میرین که پرسان میکنه میگه نوشته که بیبی، نوشته که حاجیه، یک چیز نام دانه هیچ کس اجازه نمیده که امو یاد شوه. و همین موضوع چرا در افغانستان تبدیل شده به تابو؟ حتی در تذکرهای ما شما در تمام دنیا ببینین نام مادر در کنار نام پدر به تذکره یک طفل می باشه. فقط افغانستان است که همیشه نام زن تابو بوده. حتی شما به چیای مذهبی و دینی هم که مراجعه کنین، نامای کسایی که به خانمای بیبی ها مثل حضرت فاطمه یا حضرت خدیجه و اینا همیشه یاد می شده در بسیار مکاتب و در بسیار چیایی که از اون وقت مانده نوشته شده. پس این نشان میده که ما دوچار یک فرهنگ اشتباه هستیم. ما دوچار سوء تفاهم هستیم با خودمون و باید خود اصلاح کنیم. من تو فکر میکنم که ما تا اونجای تسلیم میکنیم گپ‌های اسلام هم که به فایده خود ماست. دقیقاً. جایی که گپ به فایده ما نباشه ما هیچ گوش نمیکنیم اونجا. این یک چیز. خب بیا تاسو زکه راغلی تاسو دا. بعد یک کمپین برای انداختیم برای اینکه که چون تذکره از امو تذکرهای ورقی تبدیل میشد به تذکرهای الکترونیک و کمپین بود که نام مادرم در شناسنامه هم درج شود. دیگه متاسفانه اون کمپین به نظر ما کسی اهمیت نداد چون که استرکچر از او را گفتن جور شده، در دیتابیس یک فرمت خاص داره و هرچند روی کارت پرینت نمیشه اما میگن وقتی که شما به اطلاعاتی که داخل سیستم است مراجعه کنید نام مادر هست. داری خبر ما به هموش فعلا اکتفا میکنیم. چې دومره مو شو دام خدا او زه همیشه دا خبره کوم چې باید امید وساتو د دې خبرې چې همداسې ستاسو غوندې خویندې نور خلک چې دغسې راپورته کیږي او ستاسو یو قدم ځو نو انشاءالله خپل منزل ته به ورسیږو. او زه دغه وایم چې دا ښځه او سړی چې دا د موټر دوه پایې دي په یو پایه باندې موټر نشي تللی تر څو به موږ ځان وژنو چې خارج ته لاړ شو. موږ وایي دا د کافر ملک دی، دا د فلاني ملک دی، خو موږ ځان وژنو او هغلته ځان رسوو. صحیح ده؟ خپل بچي پرېږدو، خپل مور پرېږدو، خپل پلار پرېږدو، خپل هر څه پرېږدو، هلته ځان رسوو. صحیح ده؟ دغه کافر ملک ته څومره به ښه چې دا موږ خپل ځانونه اصلاح کړو، د خپل وطن ګلي ګلزار کړو، د خپل وطن جوړ کړو، هغه بغیر د تعلیم نه او بغیر د دې نه چې هغه حق چې دی هغه ښځه لري هغه چې ورنکو د هغې نه بغیر نو نه کیږي. یلدا جانم فکر کنم از شما کدام سوال داره؟ میخواستم برادر جان در راجع به این سوال کنم که نمی کشور ما که سطح زنان را بسیار پایان میبینن. به حساب از این مثلا یک مرد اگه خانمش فوت کنه مثلا میره زود عاجل شاید تا 40 هم صبر نکنه میره خانم دیگه میگیره بانه به این که اولادم کی جمع کنه یا خانه کی پاک کنه. ولی سکرین یک زن چقدر نعمت داره، شجاعت داره که تا سن آخر میشینه اولاد خود به یک جای میرسونه، یعنی او نمیمونه که خوارزار شوه. یعنی این قدر باید برشان بگین که یعنی در این فکر باشن که زنها بسیار شجاعت دارن، بسیار همت دارن، اگه یک کار بخواین میتونن کور سر پای خود و یک زن شجاع نگفتن ما خودشان هستن. باید به خاطر از این من میگم که یعنی بر مردا توانمود میشه یعنی سطح زنا رو پایان میبینن و قرار بدن که یک خانم که خانم تا چیت یعنی میتونه سر پای خود استاده شه و اولاد خود به تنهایی بزرگ کنه. ولی یک مرد به تنهایی نمیتونه. این برتون متيقن برتون به اطمینان میگم که نمیتونه. بای سوالت و جواب که خودت دادی I love you. بسیار آفرین، خوب، بسیار خوب. دا بیار آقا یلدا خوب یک دیگه مزدار پخته کنی و بعد از این باید استعدادی که من دارم به مردم نشان بدم. مشیر میگم دانه دانه، مشیر میگم دانه دانه، یلدا جان نازدانه نبودت میت آشپزخانه. تشکر، سلامت باشی. سلام. وقت شما بخیر. ما تو این سلاممون نکولی. خوب هستین؟ بخیر؟ صحتان خوب است؟ چقدر کتابای زیاد با خودتان آوردین. خوب هستین؟ ما کارشناس ملاقی شین فیض. از شما یک چیز پرسان کنم؟ بگوین پرسان کنید. چرا یلدا جان گفتین که آشپزخانه نبود میته؟ چرا یک جای دیگر نگفتین؟ مثلا ریاست جمهوری چرا نگفتین؟ وزارت؟ حالا بابی اولادایت خبر داره که جا آمدی؟ من خونه دارم بابی اولادا. چه کردی چادریته؟ چادری ما چی کرده بودم؟ در اون کمپینی چی نبود چادری ها؟ کلش بسته‌بندی کردیم، روان کردیم بر دشمنای افغانستان، گفتیم شما بپوشین. حالا کجاست مردکی؟ گفت که عروسی نکردن. میفهمی یا نمیفهمی؟ عروسی نکردن؟ چیال داره؟ خوب هستین؟ بخیر؟ ساعتان خوب است؟ و شعر میگم مثل تخم جوشاندگی. این مویا از خود است یا ساختگی؟ از خود.
فکر میکنم هر کدامش بخیر من شاعر فیلمبدی هستم. خب شما سوال من جواب ندادین. کدام سوال است؟ یلدا جان چرا گفتین که نه عالمی زن چی با بیرو با وظیفه با دیگه 4 دانه گلاس دست بشوی نانت میرسه آبت میرسه دیگه چی؟ مادر دارین؟ مادر دارین؟ شکر خدا داری با که آقای ماست. خب شکر. حتما صدایت شنیده خانم. صدای ما شنیده. چی گفتین برش؟ چی گفت برش؟ این از خانه کشیده. این همسایه ماست. اینمی سوچ فکر داره به خاطری از خانه کشیده. پلیس یک چند از همون خاطر دلش پر است. چند دقیقه خود دور بگه روز هستی که نو گیر کردیم. خب دیگه چیسته؟ چطور هستی که کتاب پرنده آبیرم دارین؟ کتابا ما خیلی کتابا. نصف شاعر افغانستان تمیار ما شعر دادیم. چی؟ نصف شاعر شاعر؟ آوازخانه شاعر شعر دادیم. افغانستان آوازخانه‌ایش ما شعر دادیم. یکی از شعرهای معروفم. خب کدامش هست؟ درد دندان دارم و دندان به دندان میزنم در یک لک محفل خواندن میشه. ملاقی که 2 دقیقه که دیدن لا نړۍ کنه دومره دی وهم کنه دندان درد به میشه دی خو ګوره دا ته این خیلی مرا شاله بود که شعر بده. ما ایره 10 دفعه گفتیم فامیل ما قیدگیر است بشیم تو را نمیمانن آوازخوانی کنی. واقعا بعد فامیل چیکار داره که ما؟ فامیل خود که ما چیکار ما آوازخوانی کنیم یا نکنیم؟ فامیل ما قیدگیر است. خود چی؟ این فکر کنم در یک جای سر 2 نفر چی داره. نه او خود جای به جای است. خود قوشار لارشه نور خبری ما کده کتاب دا څنګه کتابونه دا زن ګورم دا دل نالان دا اسفنج فلوش نه خو نمونهش است. د کتاب دغه خالی ده دا اینمی یعنی یک دا هغه سره شعرهای شما متره شعرهای شما مرقم است کتاب یک زاز ما ملمانه متنگوزه پرشه چی رقم کتاب آوردی بخی بینی ما رو بایدی ما شعر میگم. یه حقیقتی است. یه حقیقت است. این جامعه تو شعر میگم. مردایی که کتابای خالی درست هست. کتابای خالی ایواری می باشه که خودش نمیمانه که خانما بره مثلا کار کنه یا نوشته کنه و خودش می تو خالی کتابایش اسفنجی سه گپایزی نشو. بسیار ما را شرماندید. برو امی شماره تبت باز بیاک من چند شعر نه شماره ما با تو خونه میتونم. خدا چی سوپ درکم کوک بگرزی. میگه سوپ برات پخته کردن نه سوپ پخته کردن. نه سوک مشتا میگن. خب بیا همسایه‌شان ماست. همسایه بیا ایسو. توبه دیرو بخیر. کتابای اسفنجی. زما مهم سوالونه پاتې شول. زه به بیرته دمې ته به ځم او هغې نه وروسته به راځم خپلو خبرو ته به له تاسو سره ادامه هم ورکوم او تاسو هم کولی شئ چې د بنډار فیسبوک پاڼې د لارې یا د ایمیل ادرس د لارې موږ سره خپلې پوښتنې شریک کړئ. یلدا جان خود تنها خنده میکنی نمیره خو یک روز خوب سعی بیاب کوی چی هستی چی خیر است با شقش میتونم یک روز برنامه را که جور میکنیم دروازه را لاک میکنیم نمو تو سیز نمو تو میکنیم. خب نو دا رنګه سړي چې هغه په خپله استعداد نه لري یا کار نشي کولی او ښځې هم نه پرېږدي چې هغه کار وکړي. د هغې یو مثال تاسو زموږ د همسایه وکته له موږ سره بهاجان ناصره له دې سره به خبرو ته ادامه ورکوم. ستاسو ایمیلز او ستاسو بد ځای به هم خپرونه کې شاملوم. دا وخت دمه اخلو او دمې نه وروسته چې راستانه شو له خیره سره نو بیا به پروګرام ته ادامه ورکړو. دمه یک وقت تیر کردیم و تیر میکنیم که پرسان نگو. شراغلاس پروانه بندارله نجیبه سره برای ما گفت میگه هر وقت که در جیم خودت میدیدم میگه زیاد جگرخون معلوم میشید. گفتم پرسان نکو از پیشم که چی. خب نه همیشه دلم میخواست که بیایم بگویم که مهم نیست که من کی هستم خودت کی هستی. فکر کو یک زن یک دوست یک دست همیشه همراهت است. باز مطمئن نبودم که چی فکر میکنی. نه میگفتم شاید فکر کنی که ای چرا توی آمدی گپ با مزد زندگی شخصیم به ای چی مربوط میشه. چون
من دوست ندارم در زندگی خصوصی دیگران زیاد اما همیشه دوست داشتم بیایم طرف تو بگویم که اگه گاهی نیاز داری با کسی که همراهش گپ بزنی یا شاید کاری از دست یک دوستی خانم دخترها بودن که اون در جیم ما اهلوهای داشتیم مگم به خاطر سکیوریتی و خودت میفهمی که یکم ذره کسی میترسه از میجگینی که اهلوهای و یو شاید چې د زما مشکل چې کنه راغلی ما به همیشه دا فکر کاوه چې دا به کم شي نو ډیر خلک چې ما په تلویزیون ګوري هغه به دا وایي دا به څومره ښه دی دا به که تاسو یقین وکړئ چې نن زه زموږ یو همکار دی نجیب نه هغه وایي میموري تابوت برات جوړ کړم ځکه چې دومره مې وضع خرابه وه دومره خفه ومه خو دغه کیمره چې زما مخې ته راشي دا کیمره نو زما داسې د هغې وجه دا نه زه غواړم چې څوک ما ګوري هغه هم وخاندي بس نو زه غواړم چې زه اټلیست زما په پروګرام کې چې زه یم ستاسو په مخونو باندې خندا وګورم موسکا راشي زه څونه جګرخونه یم هغه یو ثبوت تاسو دا نن لایف چې دی بهرجان مو ویلې ښه بهرجان نو دا صرف زه فکر کوم چې زما مشکلات په نی په دې جامعه کې د یلدا جانې به هم وي ځکه چې هغې هم د خپل دا خبره د لیدونکو سره شریکه کړه که نه نو داسې خویندې باید څه وکړي څه به ورته ووایي کله کله سړی ډېر ډیپرس شي زه لاړم خارج ما زما کانټریکټ چې ختم شو بل ځای کې ما زه نور دلته کار نه کوم زه روحیې باندې مې ډېر زیات تاثیر کوي چې زه هلته لاړم ما په دې سوشل میډیا کې شیان میان وکتل ما ورته مې دغه درغلم پس آمدم یس نو پس آمدم نو زه غواړم چې ستاسو څه پیغام ولرئ ښځو ته خب پیام ته دادی گفتی که پس آمدم به نظر من مشکل تمام زنای افغانستان همین است مخصوصا کسایی که با یک باور میان روی صحنه کار میکنن تابو شکنی میکنن زحمت میکشن فکر کنین امیال ناوقت شب از شما یلدا جان اینجا کار میکنین برنامه تولید میکنین حتی پرودوسر ما زایده جان و اسیستان ما نموج ششتگی از دخترها ما کل تقریبا زیادتر ما خانم‌ها و اینی باعث افتخار است و هر مرد افغان یعنی کشور ما یک کشوری است در حال جنگ ما از هر طرف دچار جنگ هستیم و اگه قرار باشه که موضوع جنسیت و قومیت هم باعث شد ما از درون تخریب شویم از افغانستان چیز نمیمانه بهترین راه ای است که اگر ما مرد هستم شما زن هستی ما اگه کمکی از دستم میایه برات بکنم مزاحمت برات نکنم پیش پایت سنگ نندازم تو را از اوج به پایین نکشانم هیچ وقت اینی را اگه مردای افغانستان در نظر بگیرن که فعلا در کشور ما هر روز ما قربانی میدیم فکر کنین 28,000 عسکر در 4 سال اخیر کشته شده خانواده‌های از او همسرای از اونها بی سرپرست شدن و مجبور هستن برای ادامه زندگی خود کار کنن و هر کدام از اینکه کار میکنه بیرون میره شرایط دفتر هست مشکلات هست و فکر کنین شما در کوچه و در سرک و خیابان مورد آزار یک کس دیگی که اصلا هیچ به مشکلات شما فکر نمیکنه قرار بگیرین چقدر وضعیت زندگی آدم سخت میشه من چند روز پیش یک گزارش دیدم که امی خانمایی که در شاروالی کار میکنن آزار اذیت خیابانی میشن یعنی آدمایی که تیر میشن مثال یک آشغال چیزی که در دستش میموشن مندازه برش میگه جمع کن دیگه شاروالیستی این بسیار بد است یعنی واقعا ما مردم یک وقت بسیار فرهنگ بالا داشتیم بسیار کلتور بالا داشتیم ما که در کشور بودم برای من میگفت که میفهمین که کلانای ما مثلا میرفتن در افغانستان چکر بله ما حیران میمانم که واقعا نمو تو بود بله بود به خاطر که حالی که میبینم اینجا که یک سال شده که آمدیم دستاسو خبر در شاروالی وکړله مونږ همیشه دا خبرې که هغه سړی چې قیدګیر ده هغه خپل نظر باندې بلې ښځې ته ګوري هغه وایي څنګه چې زه د بل لور خور ته ګورم کوم سوچ چې زه د هغه باره کې لرم داسې به دا نور ټول خلک زما د زنانه باره کې ما ته مخکې ورځو کې چا ویلي چې زه همیشه یو ډېره خوشباوره یم که نه څوک چې لږ ښې خبرې کې زه یس he's the best or she's the best که نه بیا پس ته ښه په سر ټس راکړي که نه نو ما چاته د چا صفت کوم نه ما ته یې چې نجیبې پلیز ته داسې ما ته ډېر زیات زر یقین کوي خو ټول خلک داسې نه ته د خپل آینه کې هر څوک ګورې نو ما ته وایي چې داسې نه ده نو همدغسې یو سړی چې په خپله سوچ و نظر خیرن ولري بدرنګ ولري هغه ته به ټول بدرنګه ښکاري هغه انسان چې په خپله ښایسته یې پاکي هغه به همدغسې نر غوندې ګرځېږي او څوک به ورته هېڅ هم نشي ویلی او د هغه جامې به هم داسې پاکوي نو زه دغه وایم چې خارج ته تللو ضرورت نشته که دغه خویونه چې موږ خپل کو او هغې کې ټول نه غټه خبره ده چې د یو بل حقوق پېژنو نو دا ښه ما زه بیا تقریر شروع کړم زه هم لږ احساساتي شم په دې خبرو
کې نو دا راته وایستئ چې په افغانستان کې چې څو کلونه مخکې تاسو کار شروع کړ نو څونه چینج ګوري د یعنې تبدیلي څومره ګوري دا ستاسو غوندې نورې خویندې چې زموږ فعال مدني دي او د ښځو د حقوقو دپاره کار کوي نو د تقریبا 14 کاله مخکې او اوس څه فرق ګورئ؟ بدون شک تغییرات بسیار زیاد آمده. درست است که از لحاظ امنیتی یا بعضی مسائل هنوز ما دچار چالش و مشکل هستیم، اما شما افغانستان امروز با 17 سال پیش که یک ویرانی بیش نبود، یک خرابه بود کامل، با او وقت با او زمان مقایسه کنین بسیار زیاد تغییر کرده. سعی کنین ما شما کسایی که اینجا هستن عوامل پشت صحنه اینا آدمایی هستن که دمی 17 سال درس خواندن، زحمت کشیدن، کار کردن، قربانی دادن. تمام تظاهراتی که مردم کردن، اعتراضات مدنی که به خیابان ها کردن، همیشه با انتحاری مواجه شده، همیشه قربانی دادن و این 17 سال پر از دستاورد بوده بر مردم افغانستان، بر زنهای افغانستان. حالا شما ببینید در انتخاباتی که گذشت 20% حضور زنان افزایش پیدا کرده بود. این یک چیز بی‌ارزش نیست، این مسئله بسیار با ارزش است. این نشان میده که زنهای افغانستان از لحاظ آگاهی به حقوقشان چقدر سطحشان بالا رفته. حالا حقوق خودم میفهمن. 17 سال پیش اگر انتخابات برگزار میشد من مطمئن هستم شاید 1 میلیون زن هم شرکت نمیکرد. ولی امروز اگر امنیت باشه من مطمئن هستم در ولایاتی که مشهور هستند به سنتی بودن و زن ستیز بودن اونجا زنها بیشتر اشتراک میکنن نسبت به کابل. بسیار خوب. بهار جان ما خبرونه که ویل طرف آشپزخانه میریم ببینیم که چطور آشپزی تا کجا رسیدن نه سمبوسه جوړ میکنیم پیکوره. بهار جان ما ویل چې یو رز خبرونه د څه جوړه کو چې د خزو د افغانستان اورال صرف کابل کې نه ټولو باید یو ډیټیل تاسو سره شریک کړو او صرف بهار جانه نورې چې زموږ کومې خویندې دي هغه هم باید اوسیږي دي که او په داسې یو خپرونه مې په ذهن ته راغل ده انشاءالله هغې باندې به کار کوو. بهار جان ډېره زیاته مننه چې تاسو راغلی و خودتان آشپزی کدام چه زیاد داری؟ من آشپز خوبی هستم. من خوب دیگ میکنم و به خاطر از اینکه ورزش میکنم باز مجبور هستم که غذای خودم جور کنم، چون غذایی که کلگی میخوره روغن و نشایسته و یا اوقات خوردن نمیتونم. اینا امروزا بیخی بعد گفتم نه جیمم دیگه یگان مشکلات است نمیریم دیگه بیخی مام چاق شده. نه خوب است. نه یالا جانی دقیق چیدی پیکوری خو سمبوسی پخی که زبالی بیا پیکوری وایم و بهار جان بسیار تشکر که آمدین و خوارای شما واری که در افغانستان هستن دیگه ما موتیویت میشیم که کار کنیم دیگه هم کار کنیم. بفرمایین تاسو د ټول ایمیلونو ته چې د میته ولاړه شم د مینه وروسته راشم جواب ورکوم فیسبوک ته به هم ورځم تاسو داسې وکړئ چې کوچنۍ غونې دمه اخلئ او بیا بېلته راسانه کېږو یو وارې بیا ډېره زیاته مننه ستا د راتګ. تشکر از شما هم. بنډال نه جیبې سره بهار جان له موږ سره وه او څنګه چې نن موږ درې خویندې دلته رایوځای شولو او زه یلدا جانه بهار هم و موږ سره نو دا هم درته وایم چې زموږ تقریبا زیاتره ټیم اوس ما مخکې د ښځو خبره وکړم اوس نه ډایرکټر او کیمرمینان خفه نه شي چې موږ یې ولې یاد نه کړو خو ما دا ویلې چې زه خوشحاله په دې یم چې یو څه تعداد په دې ټیم کې د ښځو زیات دی نو دا ډېره ښه خبره ده او مننه کوم د ټول ټیم نه ځکه چې هغه ټول د دې ټولو نه بغیر موږ نشو کولی چې مخکې لاړ شو که نه نو دوی په هغه سړو کې نه دي چې ښځو ته لارې خنډ جوړوي یا مشکلات جوړوي نو ډېره مننه د ټولو همکارانو نه همدې سره ځم د ایمیل خواته او غواړم چې یو ایمیل خپرونه کې ستاسو شامل کړم
ښه روح الله حکیمي د زابل څخه سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ ښاغلې نجیبې زیاته مننه له تا او د اعلاني تلویزیون څخه چې د افغانستان نړۍ وتلی ستوری راشد خان ښه راشد خان مو رابللی دی ښه مینهوال ده او افغانستان د تل په ښه دا ایمیل ما ځکه شاملو چې دا ویلي چې افغانستان چې دی هغه نه بلکې ټول هیواد ټول دنیا ته یې ځان پېژندلی دی او په میلیونونو مینوال لري او د افغانستان نوم او بیرغ یې تل د نړۍ په ګوټ ګوټ کې چې دی پورته کړی دی دې کې هېڅ شک نشته دی ښاغلي نجیبې تا ته او افغان خان ته سلامونه دا ځکه چې دا د راشد خان په ویاړ باندې و نو ما ځکه دا ایمیل غوښتل چې خامخا یې شامل کړم بیا هم موږ ته ایمیل رالیږلی اجاز الحق صابري او هغه سلامونه رالیږلي زموږ ټول ټیم ته یې رالیږلي یوازې ما ته نه او بیا یې ویلي دي چې زه ستاسو your words ستاسو الفاظ ډېر زیات ستایم او وایي چې it will change the mind of Afghans at least I hope صحیح ده هغه وایي چې کیدای شي چې دا ستاسو خبرې چې دي دا د ځینې افغانانو فکر نظر بدل کړي نو زه وایم چې خدای دې وکړي موږ خو خپل یو هڅه کوو باید بیا هم وایي چې او الله دې هم ستاسو چې کوم سیکریفایسز کوئ یا مخکې چې موږ خبرې وکړې هغې باره کې هم نو وایي چې خدای دې په دې وطن کې نوره هم امن او زموږ سیکریفایسز او زموږ چې کوم ملي اردو ده پولیس دی زموږ د افغانستان هغه ټول چې زموږ د هیواد د امن دپاره کار کوي نو د هغې ټول دپاره یې دعا کړې چې الله دې دوی ته نور هم قوت او طاقت ورکړي د جلال آباد نه دغه ایمیل راغلی و کور د ودان اجاز الحقه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتهو په دې هیله چې ټول به جوړ روغ یاست و موږ ټول سټوډیو کې روغ جوړ یاستو عمر مې ښه دا څه عمر مې زما تیره خپرونه په تیر تلویزیون کې یادوي چې هغه مې کتله خو چې کله ته ولاړې نو بیا هغه خپرونه ما نه کتله او اوس چې تاسو اریانا تلویزیون ته بنډار خپرونې سره راغلی یاستئ نو ډېره مننه ستاسو د وخت څخه او دا راته چې ته چېرته تللی وې زه چکر باندې تللی وم او ډېر خلک شاید په دې خبرې زه کال کې یو وارې خارج خواته ځم چکر باندې ښه نو نورې میلیون ته به ځای ورکوم خپرونه کې غواړم چې نن د ډېرو خلکو سالګرې وې نو راځئ چې ولاړ شو او ګورو نن د چا سالګرې دي د چا عکسونه موږ شامل کړي هیپی ټو یو فردوس له طرف نه چاته حاسب جانا هیپی ټو یو کلیزه دې مبارک شه حاسب جان ښه د اسرار د طرف نه د اسرا جانې ته هیپی ټو یو د عکس کوالټي دې ښه نه وه صحیح عکس رالیږئ د جاوید د جلال د طرف نه نجمه جانې ته نجمه جانه به دا به نجمه جانې هیپی ټو یو د مریم د طرف نه منصور جان ته هیپی ټو یو د نجیبې د طرف نه ډیوه جانې هیپی ټو یو محمد الله جانه زما د خوا نه دي هیپی ټو یو کلیزه دې مبارک شه زما د خوا نه امید احمدي ته وګورې سیلفي هغسې رالیږلې سالګره دې ډېره مبارک شه هیپی ټو یو ښه شازیې د طرفه مروه جانې تا ته دې هم کلیزه مبارک چې ته خفه نه شې بلې هو دا کیک به دې موږ ته هم لږ رالیږلی ښه د نجیبې د طرف نه محمد الله جان ته هیپی ټو یو څنګه ښایسته واسکټ دې اغوستی د محمد الله جانه محمد ولی د طرف نه یحیی جان ته هیپی ټو یو هاو کیوټ هاو سویټ تاسو ټولو ته دې د زوکړې کلیزه ډېره مبارکي د ټولو دې سالګره ډېره مبارکي بیا درته هم دغه خلکو چې عکسونه موږ ونه کولی شو چې شیر کړو د هغې یو مشکل دا و چې تاسو عکسونه صحیح نه رالیږئ صاحبه او بل دا دی چې څو وارې مې درته لیکلي چې دا کله ایمیل رالیږئ دلته یو څه لري د سبجیکټ په نوم هغلته لیکئ کلیزه یا ولیکئ سالګره نو زما ټیم ته دا اساني چې ښه ځکه چې هغه نور چې ټاپک وي هغه راخلي نو هغه کله چې موږ دغه باندې کار کوو چې عکسونه بیل کو باید دې سیګمنټ دپاره هغه موږ نه څه عکسونه مس شي او څه عکسونه چې هغه څه ورته وایي ښه نه کوالټي نه صحیح د چا سالګره چې د هغه عکس په ځای باندې درې څلورو کسانو پوره ګروپ عکس اخیستی هغه یې رالیږلي خو بیا هم
وقت سره سره به تاسو هم مخته شئ. او زما یلدا جان جان تا کجا رسیدانید خلاص شما؟ کم مانده. بیارو نگام برگرد. چه سموسه امروز یکم ذره چپ و چپول است. قاقابده خمیرش خوبش نیست. خو دا ځکه او تلو کې به زه غواړم چې تاسو سره یو بل ایمیل هم په خپرونه کې شریک کړم. اگزیکټلی تاسو کولی شئ چې کوم خلک تاسو غواړئ چې هغه څه لاسته راوړنې لري، هغه لیکوال دي یا هغه نور څه داسې هنر لري یا سټوډنټس چې کوم دي هغه هم، نو هغه ټول کولی شي چې زموږ د بنډار ایمیل ادرس د لارې موږ ته ایمیل راولیږي. زموږ ټیم به هغې خامخا خپرونو ته راغواړي، ځکه زما کوشش دا دی چې نوي ځوانان، نوي خویندې، لیکوالان او که په هر مسلک کې چې باید موږ سره موږ ته ایمیل راولیږي، زموږ ټیم به تاسو راغواړي، ځکه زه غواړم چې دا ستاسو ښایسته بااستعداده غوندې ځوانان چې کوم دي، افغانان چې دي، هغه خپل خپرونې د لارې دنیا ته وروپېژنم. او زه دونه ډېرې خبرې کوم چې ایمیل یې وارې بیا پاتې شو. دا د واشنګټن ډي سي نه موږ ته راغلی ایمیل څه دی، ریاض انصاري را لیږلی ده او هغه وایي چې همیشه چې زه کور ته لاړ شم نو زما مور پلار ناست دي، هغه ستا خپرونه ګوري په تلویزیون کې، او بیا وایي چې ته ډېره زیاته بیوټیفول یې. ډېره مننه، خیر اوسئ. او وایي چې میبي یو آر ان واشنګټن ډي سي. Maybe maybe when you are in Washington, D.C., I can make you a coffee with date. Excuse me, what do you mean by date? خو به ډېره زیاته مننه. او انشاءالله که ډي سي ته راغلم نو ډېره خامخا انشاءالله وبه ګورو، خو د ډیټ واده سره نشم کولی. کافي زه نه خورم، که شین چای راباندې خوري نو کور ته به درشم. صحیح ده؟ نو په لوی الله مو سپارم. انشاءالله سبا به بیا له خیره تاسو سره د اریانا تلویزیون په شیشه باندې د هغې پورې مو په لوی الله سپارم. یالله جان خداحافظي کو که بریم دیگه. خداحافظ شما. خداحافظ. بای بای. ټاټا.